سوره القيامه. سوره القيامه كدورو كوغاني دي او ديتا سوره لا اقسم بيوم القيامه هم ولكي سلويخ ايتون دي مكي دي بينزاو يا نمبر دي مصحف كي نازل دو په اعتبار سره یو دیرش دي او د نوم نوازه ده چې دي کې اکثر موجود شده او مقصد د سوره د الله قدرت راخکار کول د الله قدرت راخکار کول چې الله د انسان بیا را پاسول شي قادر دی په دې نو ځکه دی کې با د دوو قیامتونو باس کی یو قیامت هغه د مرګ دی د هر انسان خپل د مرګ باس په کوم شوی دی بیا غټ قیامت الله ته مخامخ کېده د هغې باس په کوم شوی دی ګوره سورت المدثر کې د قیامت په ورځ به د خلکو څه حال هغه بیان شو که نه دغه باس په کې وشو د جهنمیانو د جنتیانو باس په کې وشو دې سورت کې هم دقه موضوع ده نو دا مکی سورتونه نه دي که موږ د دې د یو بل سره خاص ربط پیدا هم نه کړو که نه نو عام ربط یې څه دی موضوع د دوی هغه ټوله د قیامت باره کې ده د توحید باره کې ده الله ته د مخامخ کېدو باره کې ده بسم الله الرحمن الرحیم لا اقسم بیوم القیامه لا دسې نه ده دسې نه ده دا څنګه چې مکې مشرکان وایي چې قیامت نشتی اقسم بیوم القیامه قسم خورم په ورځ د قیامت ولا اقسم بالنفس اللوامه او خامخا قسم خورم په نفس ملامت کوونکي باندې موږ مخکې دا خبره ذکر کړې چې نفس درې قسمه کم کم اللوامه الاماره بالسوء المطمئنه نو نفس کې دا صفت دی چې دی ملامت کوي ځان ته چې دی ملامت کړې سو سو زینو کې سړی ملامت کوي ايحسب الانسان ان لن نجمع عظامه غمان كي انسان چې هچري به موږ راجم نه کو اډو کې ده دا غمان د چا دي د مشرکان بلا ولنا قادرين على ان نسوي بنانه بلکې قادر یو موږ په دې چې برابر کو بندونه ده الله وی دوی سره غم بیا در په سول زور ده یو یو بن را جوړوم اکشن څنګه چې دې دنیا ته تلې بل يريد الانسان ليفجر امامه بلکې اراده لري انسان چې نافرمانی وکړي په مخ کې راتلونکي زمانه کې د دې څه مطلب دی مطلب دا دی دې قیامت نه مني مني کې نه مني نه مني ها که قیامت یې ومنو نو بیا به ځان د ګناهونو نه بندوي که نه بندوي به نو دی اوس ولې قیامت نه مني ځکه چې الله وایي دی غواړي چې را روانو ورځو کې هم دا ګناهونه وکړي نو یې مړه آخرت م آخرت ته څه رشتي نه نو چې آخرت نه مني دی بیا ګناه نه به بند شي نه بندېږي یسأل ایان یوم القیامه تپوس کوي چې کله به ورځ د قیامت ولې تپوس کوي ملنډه کوي فإذا برق البصر وكل شيء وبريخي يسترقي كلا برازي دا ورز الله ويدا دا چه كلا دا انسانانو دا استرقي قلاغي رووتي كلا وخسف القمر او تورش سبوغمي وجمع الشمس والقمر او راجم بكريش نور او سبوغمي دا سبوغمي بنور بشي او دي دير تفصيل ان شاء الله پا اخرني سپاره کې برایز یقول الانسان يومئذ اين المفر ويب انسان بدغ ورز چې چرته دی زید تیختی کلا هیڅ چرته نشتی تیختی زې نشتی لا وزر نشتی بچ کېدل الى ربك يومئذ المستقر خاص رب ستاته بدغ ورز زید قراری دی زید ودریدو دی ينبأ الإنسان يومئذ خبر بوركليشي إنسان تبدغ ورز
بما قدم وأخر فهذا عمل چې مخکې لیږلې دی او وروسته یې پرېښودی دی. یوازې سوچ ګورې د دې مه کوه چې مخکې شاته ته به چې څه پاتې کېږي د دې به هم سوچ وکړي. موږ ته ګورې ډېره ګرانه قیصه ده خو موږ ځان ته ډېره اسانه کړې ده چې سهار را پاسو خوراک څښا کوو د کېږه موږ ځان ته دا قیصه دي چې مختصر کړې ده بالکل مخکې دې څه لېږلي د دې به حساب کېږي آخرت لا او ته چې د دنیا نه لاړې شاته ده بسې څه دي د دې به حساب شته. بل الانسان على نفسه بصيره بلکې انسان په خپل ځان باندې لیدونکی دی د ځان نه ښه خبر دی بلکې په ځان ګوا دی او که په ظاهره کې ونه وي خو زړه کې مني چې ده څه کړي دي او څه نه دي کړي. ولو القى معاذيره اگر که غزار کی عذرونه خپل اگر که بخله عذرونه بیانې خو نور ځان ښه پېژني. کله چې دا وحي راتله نو رسول صلی الله علیه وسلم دا ژبه ډېره زر زر خوځوله چې دته هېر نه شي نو جبریل لګیا او هغه ورسره هم لګیا ډېر هېره شو د څه چې هېر رانه نه شي. الله ورته منځ کې ووي لا تحرک به لسانک مه خوځوه په دې قرآن باندې ژبه خپله لتعجل به چې تعدي کې په دې ان علینا جمعه و قرآنه یقینا په موږ باندې جمع کول د دې دی په سینه ستا کې او لوستل د دې دی په ژبه ستا ټوله ذمهواري الله وي زموږ ده او ته استاذ ته غوږ کېږده. فاذا قرأناه نو کله چې لولو موږ تا ته دا قرآن فاتبع قرآنه نو تابعداري کوه د لوستو د ده د چا د جبریل علیه السلام چې هغه دې ته څه لولي هغې ته اول غوږ کېده بیا د هغې نه بعد یې وایه ثم ان علینا بیانه بیا یقینا په موږ باندې بیانول د دې دي دغې ټیم کې غلی شه بیا ستا په سینه کې به مې بیا د دې بیان د دې بیانول ستا په ژبه الله وي دا هم زما په ذمه دي خو ته غوږ ږدي زموږ ټولو دپاره فایده چې علم یې زده کولو وخت کې خبرې ته توجه ورکوه او چې څومره دې خبرې ته غوږو نو په خبره به پوه شي. کلا هیچرې داسې نه ده خبره بیا واپس شوه هغوی ته ښه دغه پکې منځ کې راغلې وه داسې نه ده مانه د آخرت نه انکار داسې نه و په کار لکه دوی چې کوي. بل تحبون العاجله بلکې تاسو مینه کوئ د دنیا سره اصل وجه ده وتذرون الاخره او پرېږدئ تاسو آخرت لره. وجوه يومئذ ناظرة باز مخونه به په هغه ورځ تر تازهي پړقیږي به الى ربها ناظرة رب خپل ته به کتونکي. الحمدلله دې ټولو خبرو تفصیل تیر شوی ده الله د دیدن کولو څوک یې کولی شي څوک یې نه شي ټوله خبره تیره شي. ووجوه يومئذ باسرة او باز مخونه به په دغه ورځ بدرنګي باسره او مانه داری چی تارو بایی خڑ پڑ بایی دا غم دلاسا تظن ایو فعل بیا فاقره یقین با کئی چی او بکڑیشی دا دوی سر آفت ملا ما تاون که دیسه با تخکاری لکه اللہ چی پا دوی یو مصیبت را وسته او اغا مصیبت دا دوی ملا ما تا کری او یقینی دا مصیبت دی ملا ما تاون که چی اعلانو شی چې پلانې د پلاني زوی دی جهنم ته ځي. او ګوره سبحان الله قرآن د قرآن تفصیل کوي که نه او تفسیر کوي دې سورة المدثر کې الله سوي قسم چې کله وخوړو انها لإحدى الكبر دا ګوره لوی مصیبتونو کې دی جهنم دلته اوس وایي دوی ته به دې څه ښکاري لکه به دوی چې داسې مصیبت راغلی چې ملا یې ولا ماته کړې ده. کلا هېچرې داسې نه ده اذا بلغت التراقي كلت ورس روح مريتا ودبر قيامت باسكي يا غمرت زين كدن زي تداغه وقت بوري قيامت تنشت لي تي سو بوري بدي مرحله تير شويني ادي لغران مرحله كلت ورس روح مريتا وقيل من راق
اول شي سوک دے دم چون کے چگے والے کی ادھر طرف ڈاکٹر راولئی دمگر راولئی چپدی الگ دم واچی اسی چل دے والا. وظن انه الفراق او گمان بو کی چی دا وقت جدائی دے. خلق خود چگے ہوئی چی دمگر راولئی ملا راولئی ڈاکٹر راولئی اللہ وی اگر تپتی اچھا بنی چی دا سخت راگلی کہ نا اگر تپتی چی دا وقت جدائی دے. او دا ما دیو کس نا اوری دلیو او یوم یو ویڈیوم کتلیو یو ملگری ما تداوی چی ما تا زمان مور وی دا خبر کردو زن کدن کی چی دغی دی را تا ولار دی یو مولا تسلی ورکولا ناغی ما تا دا خبر کردو چی زوی دغی دی را تا ولار دی. او دا یو ویڈیوم مالی دلیو عربی مرکی کی زن کدنی دی وغم دا خبر کردی نو دیتا خوب پتہ دا کہنے پرون منگو نہیں سورة الواقعہ کی پرون کا بلو رز چی اللہ وی زو تستا سن دیر نیج دیم خطا سو مانی نہیں منگتا خوب پتہ نہیں منگو ہوئی جوز با ڈاکٹر راو رسڑے بسیش اوگے چی دا مڑی ستر یاڑی راڑی منگتا نو پا دی یاڑی راڑی چی کم اقلانی زمان دورا خبر ختم دا او جب کی دورا طاقت نہیں چی سووئی. والتفت الساق بالساق او یوزے بشی یو پنڈی دا بلی پنڈی سر دے پنڈونے چی ساوزی کہنا دا یو بل تکلکیش وچی شی وچی او دا که پاگا وقت کی ونو خوزولی شی نو بی اکثر دا ما تول گواڑی بیا دا ما تے اللہوی دا پنڈی با دا پنڈی سر لگی وی دا بزمہ استاد ہم لگی پنڈی دا پنڈی سر دا انسان پنڈی دا پنڈی سر چاویری پنڈی دا پنڈی سر لگے دو مطلب داری چی پنڈی دا کفن بو لگی پنڈی دا انسان سر دا کفنو پنڈی دا دا زمان استاد دا پنڈی ندی دا بمی ورز لگی او دا می وقت بمانگ رازی چی دا خلق بخوشا کی چگی وی چی داول راولی و دا راولی او مانگ بملک الموت مخامخینو چی خبر ختم شوید او دو خبری دی یا حدیث کی رئی زیر با توشی چی روزا اساتا بوی اللہ عفو ملک الموت بوی دی ساتا چی روزا روزا نعمتونو تا و خوشحالیانو تا او دیسی رب دتا انتظار کی چی اگر تا نرازی دی پا غزب کی ندی او جہنمی تا بوی روزا او دیسی رب دتا انتظار کی چی اگر تا تا پا غزب کی دی پا دی دو کی یو زمان دا پارا دا درے ہم بلے نشتی استاسو مرزی دا اگر اوجہ کم زمان نلارا نرار سڑے پوئی گی پا خواب بد بانتی الہ ربی کے یوم اذن المساق خاص رب استاتا پا دا غورز ورطلل دی بلے لار پا کی نشتی مساق ورطللو تموی ورچلی دلو تموی پا دا غورز ستا رب تا تک دے فلا صدق ولا صلا نو تصدیقی ندے کڑے و نیمونس کڑے دے اللہ اکبر جی دو بس آئے یعنی نی دا غورز منلا نیمونس کڑے دا غورا گے ولیکن کذب و تولا مگر تکذیبی کڑے دے او اوڑی دلے دے تکذیبی کڑے دے دا قیامت دا حق اوڑی دلے دے دا اللہ دا طاعتنا ثم ذهب الى اهله يتمطى بيالاړ خپل کور والته چې تکبوري کو د سره د الله نه حیا ول نه ورته تکبوري لویم کولا نزکه الله وی اولا لك فاولا هلاکت تالر نو هلاکت ثم اولا لك فاولا بیا هلاکت تالر نو هلاکت من اجتحق داری د دا دی تباهی سورت آخر ہے کہ اللہ وی چی انسان دی دا گمان پری دی چی دے ما اسی پیدا کرے تھی چی صرف پا خوراک سخا کئیو بچی بیو خز بیو مزی بیو دنیا بی بے بخبر ختم شینا
لتوكيلها. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ أي قمان كي إنسان تبري بخوديشي بيكارا دا مطلب دي إنسان قريك چه ديو بيكارا بريدو منغا نا نا ديو لوي مقصد لپيدا شوه او چه پا دومر سخت و مرحلو اللہ را وسط وسط اللہ غا مرحلی ذکر کئی چه پا دومر ناشنا مرحلو کی دے پیدا کرده پالتوی پیدا کو علم یکن طوفتا من منی یمنا آیا نو دا نطفه دا منی چی اچولی کی دا پر رحم کی ثم کان علقا بیشو ٹکڑا دا وینی فخلق فسوان پیدائكو برابریكو فجعل منه الزوجين الذكر والانثى نوی گرزولی داغن دو جوڑی نارینا و زنانا الیس ذلك بقادر آیا ندی دغ ذات قدرت لرون کے على ان يحيي الموتى پدی چی جوندی کڑی مڑی ایا نه دی قادر دغه ذات ولې نه چې د انسان په دې سي مرحله کې تیر کړی دی الله وی نو دې رب ته د مړي راپاسول بیا څه ګران دي هېڅ نه دي ګران بله چې مړی راپاسولی کېږي نو دلیل شو په دې خبره چې مړی چې د انسان پالتو نه دی پیدا ځکه که پالتو پیدا وي بیا نه راپاسي ها د صورت په اول سر کېم د مړو د راپاسولو خبره ده د صورت په آخر سر کېم ده.